اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د لوی او بخښونکي پاک روح په نامه نن بیا غواړم چې مایکروسافټ وینډوز 10 بشپړ درسي کورس باندې پیل وکړم دغه څنګه نن درس دی اتلسم درس ایم ایس پینټ پروګرام دا کې بیا می تاسو اول د ایم ایس پینټ پروګرام تعریف کې پېژنئ تعریف نه ورسته بیا د ایم ایس پینټ پروګرام د خلاصولو بندولو طریقې بیا هغه اپشن دي اپشن پکې پېژنو چې کوم اپشن لري اخري طریقه د بندولو طریقه ده زه ورسم ایم ایس پینټ پروګرام تعریف definition of MS Paint program. MS Paint program is the primary program of Windows which is used for simple drawing and editing. MS Paint program د Windows له ساده پروګرام څخه عبارت دی چې د عکسونو ساده رسمۍ او سکن شوي اسنادو په کې تغییر یعنې بدلون راوستلو لپاره استعمالیږي لیکن په مسلکي ډول نه استعمالیږي او په مسلکي ډول نور پروګرامونه استعمالیږي لکه فوټوشاپ کورل را او داسې نور خو دا ایم ایس پینټ لکه مخته پروګرامونه ته ووایي که نه چې دا نوټفیډ وورډفیډ ایم ایس پینټ پروګرام دا پروګرامونه خو دي خو دا ساده پروګرامونه دي لکه بعضې کور دا ساده کور کې هر کور نه کي خو د ایم ایس پینټ پروګرام به دغه د عکسو جوړول دپاره هستېږي اسنادو کې برابروي خو داسې تغییر تبدیل نه راوایي لکه څرنګه فوټوشاپ راولي لکه څرنګه کورل ډرا راولي که نه لکه څه رقم ته نه داسې پروګرام راولي تغییر نه راوایي مقصد تو تاسو یو کنسپټ سوچ بېګه درکوي که نه چې دا هغه اپشن یې پاکې هشته که نه دا اپشن دا کور کې دا کور کې که نه رقم نه راولي که نه دا ساده پروګرامونه دي ایم ایس پینټ پروګرام د خلاصولو طریقې ایم ایس پینټ پروګرام د خلاصولو طریقې اول طریقه یې دو سټارټ مینو وینډوز اکسیسریز پینټ دویمه طریقه سرچ باکس ټایپ ایم ایس پینټ اور ټایپ پینټ دریمه طریقه run type MS Paint or run type P brush څلورمه طریقه شارټکټ کی په دغه طریقه عملي کی اوس درسم اول سټارټ بټن ورته بیا کوم وینډوز اکسیسریز فولډر پیدا کوم بیا ډراپ ډاون بټن کلیک کوم بیا داس کې پینټ پروګرام پیدا کوم پینټ په نوم سره پروګرام دا دی په دا جګه یو کلیک وکړئ لیفټ کلیک پینټ پروګرام خلاص شي دویمه طریقه یې دو سرچ باکس کې ته لیکم ایم ایس پینټ بیا انټر دا دویمه طریقه شوه دریمه طریقه رن د هغه سټارټ بټن په لیفټ کلیک وکړئ په دا ځای کې رن ستا ویني دا ځای کې که دې ته نشو تللی شارټکټ یې شته اوس شارټکټ یې دی होम बटन या स्टार्ट बटन प्लस आर بدې سره کې کې تخیل سکرین کیبورډ کې او اس کې کیبورډ کې دا سٹارټ بٹن ته یا ہوم بٹن خو دا په کلیک وکړئ بیا آر دې راوځي په دا کې زو طریقه ایم ایس پینټ خو دا ایم ایس په وړو خروپی هو پینټ بیا اوکې بل طریقه دا بداغه بیا ته انجی سٹارټ بٹن رن دا لیکم فی برش بیا دې اوکې دا طریقه خلاصوي خو دا فی برش دا کې کور نه کې بدغه سرچ باکس کې کور نه کې خو فی برش نه بدا بل کور کې بل طریقه دا شارټ کټ په طریقه باندې ورته سٹارټ بٹن سم स्टार्ट मेनू
Windows accessory folder فایل کو دا Windows accessory folder ये drop down button here some paint program था right click here some more then another some open file location right click more open file location چې کله ته فایل لوکیشن ضروري است کې ترکیب پروګرام چې تو انتخاب کړی وي اخر مستقیم انتخاب وي لکه ځکه کې موږ پینټ پروګرام کلیک کړو پینټ پروګرام اس کړو لای او بیا په پینټ پروګرام رائټ کلیک کوم رائټ کلیک رزم properties the right click properties that's good general that's good shortcut tip ته ضروري shortcut ته ضرورت دی دا ځکه کې وو ته ولي کې ودیګه shortcut کیز کې دا خالی خانه کې بنان لیکلې بنان دا کې مثال طریقه کنا کدا کنټرول ته ونی ویا alt ډایرکټ انتخابېږي کا alt ونی وا کنټرول ډایرکټ انتخابېږي هو چارج دې ونی ولو داس کې یو خر پر کوم مثال خبره x دا مې په لوجیک ځو ته انځ اپلای دا نو خو ځکه دا پکې موجود دی دا پکې موجود دی څنګه نو ازو چې کنټرول مثال डी में करा उस ने अप्लाई उस दाव खजा दस्ता दन शबक دا دیو خاصه مقصد دا چې کمپیوټر دا کمپیوټر په مدیریت لري کنه دا وایي مثال دا دی په نو ټاکم شرکت نشته ځکه خوریا اوس اپلای مې وکي اوس پروګرام باندې اوس تلګن کنټرول اوس کیبورډ کې ته خایم او اس کې کیبورډ کې کنټرول یا alt یا d اوس پروګرام خلاص کی نه او څو طریقې چې وي د خلاصولو بیا دا پسې بیا د MS Paint پروګرام په MS Paint پروګرام کې لاندې پروګرامونه آپشنز شامل دي اول टाइटल बार व्यायाम कैप्शन और कंट्रोल दरिया क्विक एक्सेस टूल बार दरिया सवारा नेविगेशन बटन पिंजा फाइल मेनू होम टैब वेब टैब रिबन फिनल और ग्रुप्स स्पेगम ड्राइविंग एरिया वाम स्टेटस बार उताम स्कूल बार उताम वाली प्रोग्राम की स्टार बटन विंडोज एक्सेसरीज पेंट प्रोग्राम خدا کې دې ځنا یوازې دا وی ته لګوي خو پروګرام ته لګوي ته خو بیا دا ټول کې چلو غره یای دې کې دې لپاره پیک لانچ دې لپاره هو دا کویک لانچ ته هو دا بس بل بٹن دی دای ته بیا نیویګیشن بٹن دی نیویګیشن بٹن ځکه ته ای په سره ته تشریح کوم دا بس د دې کنګی نه دا دغه پر ځخته ته ای ټایټل بار په دغه درو بٹن دی چې کیپشن اور کنټرول
بديزنا تضيف صحيحة من باري بديزنا تضيف صحيحة drawing area دی غیر رسمای څخه چې په کوم ترتیب یا عکس په ویډیو کې به رسم کوي به دغه د vertical scroll bar د دې تر دې پره د دې چې horizontal scroll bar دا چې up button دا چې down چې صفحه ورې لوند باندې دا چې left button دا چې right button دا هغه صفحه خي او چپ طرف ته وري بل دې نه تر دې پورې صحیحه سټیټس باندې هو دا شری د لری کې مکمل دا خړې پټې سټیټس باندې بل دا نشان دی دا د مثبت شکل باندې کنه دا چې کله ته یو شای رسم کوي لکه زه په مثال یو دا په کوم ځای چې وته دي دا جام نشان چې کوم ځای وته دي ته د موقعیت کوم ځای ته خي دغه سکرول بارود څخه نه ته د دې نه ته سره کوم تاسو داس کې دغه طرف ته خي دغه اته چې وای مخور خو درنه دې چې ایکس مخور د وای په مخور خو د خي طرف نه ته خي په تاسو سره کوم دا زه دا دې کې دا ریکان دغه یو د پیس باندې دا دې کې ته موقعیت خي چې ولان څنګه انده سیبری نقطه ده خي کنه دې درته ته کوم څه کې راوځي چې ته کلیک وکړو دا کوم کلیک وکړو کنه و دا شای چې کوم د جسم د کړه دا کلیک وکړو دې نه پسلا دا وخاله چې کوم پسلا چې وخاله کنه د جسم ولا او صور سوا تويش په صور سره پکسل کې ته وخاله کنه دا بل پسلا دې نه تخیل لکه سره کړو دا کې وته ری کنه ودرې کنه دا چې د ټاپ طرف نه 15 پکسلات کې دا ویني دا دې کې ته اندازه درکوي خو دا ته یې کوم ځای مو کلیک تر ولا و کنه 450 پکسل اندازه دغه خي طرف نه دغه طرف نه خو سوا دغه ټاپ د پوس طرف نه کوم اندازه چې خو سوا و پکسل خو سوا دا کوم کلیک د شای درو دا کور کې مې کوم څه درو ته اندازه درکوي دا وایم چې دا د ایکس وای په مخور باندې د جسم اندازه ته خې د کوم شای چې رسم کې لکه زه تاسو په ورشي رسم کنه دا کوم څه چې رسم کړلو ته دغه جسم اندازه ته خې دا کوم د مربع کې باندې شو دا شکل ته خې لکه دا ویني دا ستې چې دا اندازه د ایکس په مخور باندې اتیا پکسل دی د وای په مخور باندې واتیا دی دا دریم کې چې دا د مکمل صفحه اندازه ته خې مکمل صفحه ویني د زنا دا ډرایوینګ ایریا چې دوه کنه د کوم ځای رسمي شي یا چې جوړي دا څخه ته خي چې 915 وګزولای دا شای وګزولای درمنه دا شکل خو دا شکل ته خو جنه سوا شپږ پکسل ده خو په چګوري صفحه ته خو درمنه ته خو کنه بداشه ته خو شي صور سوا صور شپته پکسله دا خو معنی خو مستطیل شکل خو د غرض د طول کمی کنه مده خطر باندې دا هو بل ودا کې دا د درس بیا شخو دې د دې پر څخه بل دا چې دا څه د نورو پروګرامونو ته وایي چې دا صفحه په دې ډول سره 100% په نارمل شکل لري کنه یا دا کې د ماینس دا معنی چې دا صفحه چې دا ارنګ کوي د کمپیوټر یا په سکرین کې کنه سکرین اندازه سم ارنګ کوي او سم ورته کوي کله ماینس علامه دا معنی دا صفحه
لرې کوي. که چېرې مثبت علامات والا بیا دا صفحه ته نږدې کوي. لکه اوس دا ویني چې کله هغه علامه د 10% په اندازه دا ورې کوي زوم آوټ کوي. دا چې کله کوم د 10% په اندازه دا خو د ول پروګرام چې وو دا کې 10% کې بده کې پیرا 50% درسوي. خو کله چې ماینس وایي دا پیرا 100% ورته یعنی 50% په اندازه صفحه ور کوي. بیا چې وایي بیا 50% دا خو اندازه کمی کنه په ما نه وایي دا 12 نیمه کنه لکه دا سل په 2 تقسیم 50 په 2 تقسیم 50 په 2 تقسیم 12 نیمه په دې شکل سره په دې شکل سره بیا لوي کوي هم 25 50 سل. اوس اول سلاید بټن دا په خپل هغه ته صفحه زنده برابروي په دې سکرین کې د دې پرې سیمه دي. وګورئ چې سلاید بټن صفحه سمره زنده برابروي ویني سمره کوي کنه دې وظیفه ده. اوس بیا ارزم فایل ده او د MS Paint پروګرام د بندولو طریقې. MS Paint پروګرام د بندولو طریقې. اول ټایټل بټن لیفټ کلیک کلوز. دویمه طریقه فایل مینو ایگزیټ. دریمه طریقه Alt plus F4. څلورمه طریقه ایگزیټ. د Alt F4 یو پروګرام نه هر پروګرام د سکرین په مخ خلوص کې داسې وایي د سکرین په مخ په مثال د دا معنا چې دا پروګرام خلوص دی کنه اوس مو دا خلوص د فینټ و دا په لومړی په هغه پروګرام ته بندوي چې کوم څه د سکرین کې بریخي اینه بعد په اثر ته پروګرام چې څو پروګرام خلوصي کنه اول پروګرام په دویم په دریم په بندوي کنه. دا کې زو سره بندول طریقې دا کا لوګو باندې کلیک نه رائټ کلیک کلوز وا طریقہ کا فایل نه سیو کو. خو دویمه طریقہ بیا سم سٹارټ بٹن سٹارټ مینو وینډوز اکسسوریز پینټ پروګرام. خو بندولو طریقو کې اول سم دا لوګو کلیک نه رائټ کلیک کلوز. دویمه طریقه بیا وینډوز اکسسوریز پینټ پروګرام. او بیا سم دویمه طریقه د فایل مینو باندې کلیک کړم ایگزیټ. دریمه طریقه دا لکه مو ته چې هر پروګرام خلوص وو د سکرین په مخ بریک اول بندوي. اوس لکه تاسو مثال ورکوم دا پروګرام خلوصوم د پینټ خلوصوم مده پر اول د کله Alt plus F4 بټن پریس کوم مده پر اپ پروګرام خلوص چې کوم ته مختبر شي او چې دا بندوم دویم چې دا Alt F4 پریس کوم ته دا پروګرام کوم ته نه بندوم. بیا ورته پینټ پروګرام. څلورمه طریقه ایگزیټ دا طریقه باندې دا ایکس په بټن سره. څلورمه طریقه بلا شته. پنځمه طریقه مو ته چې شول نه ډیلیټ کنه دا هغه لوګو ویني دا لوګو باندې دا هغه لیفټ کلیک ډبل پکې دوه ته وایي یا باندې هر پروګرام باندې دا بندول طریقې. خو نن درځم دې باسي که ویډیو درته ګټوره وه نو لایک یې کړئ تبصره یا کمنټ وکړئ او سبسکرایب هم هېر نه کړئ. که کومه پوښتنه لرئ لاندې کمنټ سیکشن کې ولیکئ خامخا به ځواب درکړم. تر بلې ویډیو پورې په خیر.